دا ورو ډیر خوندور سوال کړی دی. وی بس کله کوئی وی د پلانی دی الله داګه د قبر خوري دی مویل له وبخي وی کنه الله دی پلانی د خور سره وبخي دا دعا وی جایز ده کنه. ګوره دی بس ورونو د جیم دی یو نه سړي د سوال نه پته لګی چې دی خپو یې کاوند سوال سوال پته لګی خوندور سوال سړي جواب ورکي مزه کوي. نو جواب دا خبره مشروع ده او پکار دی چې یو مسلمان کله تذکیره وشي او مړي نو چې ته ده ووایي چې الله دې وبخي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دعا ثابت ته په صحیح مسلم کې دا به داسې دعا کوله اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. په صحیح بخاري کې روایت دی چې عثمان بن مطعون رضی الله عنه کله مړ شو نو ام العلاء الانصاري رضی الله عنها هغه ټیم کې وي وي رحمة الله عليك أبا السائب وتادي وي لا رحمة نروري. او دا خو معلومه خبره ده په دې دلایلو ته ضرورت هم نشي چې یو سړی مړي د هغه دپاره به داسې دعاګانې غواړي. اوس د دې ورور دې سوال له راځو الله دې پلانې د خاورو سره وبخي او د پلانې د قبر خاوره دې مله وبخي. کله چې انسان مړ شي او خاورو کې کېدي نو څه شي؟ خاوره شي. ځکه زه یمه دا جوابونه ورکولو د فتوې ورکول د هر چا کار نه دی. اوس دا سوال چې ته د کورني مفتي نه وکې یا د هغه مولوي صاحب نه چې هغه په فتوو کې تجربه نه وي یا ورسره علم ډېر نه وي داسې ویل جایز دي که نه چې خاورو باندې د الله رحم وکړو د خاورې الله نه دي روا رواج اولی رواج اولی نیزی رواج وزاحت بکی تا سڑی چی مر شو خاوری شو وزا بلوی اللہ دا خاورو سرو بکی خاورو تیم دعاو کرد چی اللہ دا خاوری مو بکی. نو منگو ایو کچرت دا دا ارادا او قصد دای چی آگا بدن چی دا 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 خاورو سر خاوری شوی دا اللہ دا آگا خاوری مو بکی سمو خیال لی سیده که غلطه سیده. او کچر تا مرادی دقو خوری دا کمکی چی خخشه ویده بیا سیده خورو تا سر دعا که چه اللہ دی خوری و بقی ولی اگوی بخانی تا بسی زورت خونه گری اگوی بیام زده اوی اما من خود قصد خبر او کرده که سڑه وی زمان قصد داو زمان اراده داو چیزه ویم دا سڑه چی کم خوری شوی ده سوم رو پا خورو که ده اللہ ده وسا اگه خور مو بخی نو سیده جایز دی اس خبره نده. خب بیام دا دیسی تکی ده چی اشتباه بکی رازی نو ده دین خکوری داره خکوری خبر ده چی سڑه وی اللہ ده پلانه او بخی اس که اگه پلانه بدنی روغ پروت ته هم ستا دعا دا اگه پا حق که وشوا او که خوری شوه ده هم ستا دعا دا اگه پا حق که اگه وشوا نو ده جاخه نسه شوی ده جاخه نخلاش شوی.